بهر زه کې سړټي ته مولا ماته شي سړې زبردست چې کله به پختو شي او به پته شي سړې زبردست ډېر ښه دي زینه زینه خلکو ته ماره لزان جوړ کی دي زینه زینه خلکو ته مورته شي سړې زبردست یو صبر او بل شکر په خپل هر حالت پکار دی یو صبر او بل شکر په خپل هر حالت پکار دی دا ژوند دی کله پورته کله ښکته شي سړی ډېر ښه یار زبردست افسوس وکړي ارمان د ځوانۍ ورشي هغه وخت چې کله شي ناتوانه بې قوته شي سړی ډېر ښه دی یار زبردست همدرده بس له هغه ځای نه پښې ویستل پکار همدرده بس له هغه ځای نه پښې ویستل پکار دي د کوم ځای کې ملګرو بے قیمت شي سړی ډېر ښه دی ډېر زبردست یار ډېر ښه ډېر اعلی